بسم الله الرحمن الرحیم. پاکستان اوس ورو ورو د منځوي کېدو په لور ممکن هغه مثلث چې افغانستان، هند او امریکا یې درې ځلې ووسي، د دوی د اړیکو پیاوړتیا او ترمنځ جدي تفاهم کېدلی شي چې پاکستان په دغسې وضعیت کې چې نور ممکن د سیمې د هېوادونو په ګډون د نړۍ لوی قدرتونه هم ترې په تنګ راغلي دي او د ترهګرۍ ملاتړي هغه طلسم یې هم ټولو ته افشا شوی دی، نور منځوي شي. دا د پاکستان انزوا هغه وخت برجسته کېږي کله چې ګورو د هند لیوالتیا او مرستې له کابل سره او بیا د مودي سفر امریکا ته او د هغه وینا چې د امریکا کانګرس ته وکړله. مودي کابل ته راغی، دلته یې د سلما بند پرانیست $200 میلیون په ارزښت باندې او تر څنګ یې په ضمني توګه او په شفایي توګه ژمنه وکړله چې دغه مرستې به دوام لري او ګڼ بندونه او بنسټیزې پروژې به دوی په افغانستان کې عملي کړي. دغه سې نور عمده سیاسي مسایل تم د اشاره دلو ده خو دې سره چې د زی بیا امریکا ته د کانګرس وینا کوي، لمړی ځل چې کانګرس وینا کوي خو په خبرو کې عمده مفاهیم داسې هم شته چې پر افغانستان را سرخي. دوی وایي چې د امریکا او هند هدف په افغانستان کې ګډ دی چې هغه سوله ده. اوس دا ښیي چې یعنی په یو ډول سره نه په یو ډول سره په سیمه کې هند هم غواړي چې په لویو معادلو کې داخل واوسي. تر څنګ دا هم وایي هغه هېوادونه چې ترهګرۍ ملاتړ کوي او ترهګرۍ لارې غواړي خپل اهداف ته ورسیږي هغه باید یوازې پرېښودل شي، یعنې منځوي شي، چې طبعا اشاره یې پاکستان ته وله. دا په داسې وخت کې ده چې د پاکستان پر نیت باندې ټول نړیوال شکمن شوي دي. د امریکا له ادرسه هم په دې وروستۍ کې داسې څرګندونې وشولې چې ښایي پاکستان ته نور د اړیکو له اړخه لېواله نه دي. دویم بحث دا دی چې ممکن د امریکا په توافق سره هند یو ځل بیا په سیمه کې د یو قدرت په توګه مطرح شي او په لویو سیاسي معضلو کې هم برخه ولري چې دا مطلقا بیا پاکستان منځوي کوي. واقعا د نړیوالو نظر د پاکستان پر وړاندې بدلون موندلی دی. د هند، افغانستان او هند او امریکا ملګرتیا څومره کېدلی شي چې پاکستان له دغه سیستمونو، له دغه سناریوګانو څخه بې برخې کړي او منځوي کړي او بالاخره دغه مسیر چې کوم روان دی ممکن د افغانستان په ګټه واوسي، خو افغانستان ورته ښه لابیګري کولی شي او یا به یې وکړي او کنه. سلام، وخت مو په خیر. تودو بحثونه خبرونه زه میرویس نقزیر ته وړاندې کوم. درې قدرمن مېلمانه به همدا بحث راسره وڅېړي. د سیاسي او امنیتي چارو شنونکی جنرال غرزی خواخوږی، د پوهنتون استاد ښاغلی ظریف امینیار او د پوهنتون استاد ښاغلی سید انتظار خادم، په خیر راغلی. خیر راغلاست خواخوږی صاحب. څه فکر کوئ چې د مودي سفر کابل ته، هرات ته، بیا تګ امریکا ته، هلته کانګرس هغه وینا چې تاسې مواد اتمن اوریدلی دي، دا په څه معنا کېدلی شي؟ هغه وخت نه دی رسېدلی کوم چې نور پاکستان رښتیا منځوي شي؟ ما تاسو د میز ګډونوال، تخنیکي همکارانو او د تلویزیون لیدونکو او د راډیو اوریدونکو ته سلامونه او نیک هیلې وړاندې کوم. ډېر جالب و ځکه چې مودي کله چې افغانستان ته راغی او هند کې په سلما بند پرانیستې مراسمو کې ډېر ښه خوندور وینا یې وکړه او د افغانستان او دا یې وښود چې دغه پاکستان چې دلته په سیمه کې دی دا نه تاریخي بورد لري او نه د اجتماعي ژوند په اندازه د افغانستان او د هند ترمنځ خنډ واقع کېدای سي، ځکه چې هغه تاریخي د چشت شریف او د هند ترمنځ روابط او هغه مذهبي روابط او هغه فرهنګي روابط هغه یې به څېړ کړي او په زمین کې د افغانستان پخوانی دودونه، تاریخ او د افغانستان ویاړنې ډېر یادونه وکړه. دا د دلیل دا و چې پاکستان ته وښیي چې موږ پخوانی خلک یو، تاسو تر نوې پیدا شوي او په موږ په منځ کې ځای نشي پیدا کولی. او په زمین کې یوازنۍ پروژه چې موږ په دا 15 کالو کې خوشبختانه یو هغه اخیز پروژه چې ګټور و او د افغانستان د اقتصاد د پیاوړتیا لپاره، د زراعت پیاوړتیا لپاره، د 80,000 جریبه هکتار مځکه د خرابېدل او د برق دونه اساسي نه لکه د اوبو بند چې دونه تاثیرات لري په سیمه کې د زراعت لپاره او دا د افغانستان د زراعتي هواد په شکل چې وو. آی کاش چې دغه درې څلور پروژې نور هم چې وو که تطبیق شوی وای، دغه سیم منابع پیدا کړی وای چې نړیوال بانک مرسته کول دا باید موږ کولای وای. لیوالتیا لري، حال دا چې پاکستان سره د کابل اړیکې ورو ورو ترنګل شوې دي، ولې هند کافي لیوالتیا لري تر چابهار روس ته د اوس سلما باند او تر څنګ ژمنه هغه ژمنه هم چوش ولې احتمالا دوی په کابل کې هم د کابل پر سیند باندې کوم چې سرچینې دي یا دغه خاطر روان دي پر دې بندونه جوړ کړي، یعنې دغه لیوالتیا په سم معنا کېدای شي یا د پاکستان د سر سراغ دی. انت خدای تعالی یو چانس برابر کړي ځکه چې امریکا متحده ایالاتو د بریک د ټولنې د جوړېدو په مقابل کې تشویش لري او داغه د تشویش لپاره هغه ایوادونه چې په بریک کې شاملېږي هغه باید پرینر دی او یا نور متحدین چې ورته پیدا کیږي هغه باید
پرنژدی او که هند او چین او روسیا د برازیل سره یو ځای کیږي په سیمه کې بیا نو په نړۍ سطح کې یو قوي حرکت رامنځته کیږي. دا سوال کې چې تاسو ګورئ چې بانک چین نوی بانک آسیایی بانک جوړ کړي او هغه به د ډالر په مقابل کې به مقابله کوي او د آسیا لپاره نور به اوالی یا د پیسو راکړه ورکړه به واشنگتن او نیویارک ته نه ځي د اسچینج مرکزو ته، دا به سیمه کې به ترسره کیږي او دا د اقتصاد امریکا لپاره ډېر لوی تاثیر لري. دا هر څه دا ټول تعاملات پاکستان ته څه پیغام لري؟ پاکستان د دې لپاره جوړ شوی دی، امریکایانو پاکستان دلته جوړ کړي کله چې په سوړ جنګ کې هند د امریکا سره د روسیې سره ډېر نږدې وو او په سیمه کې د روسیې یو متحد هیواد وو، نو امریکایانو مجبور وو چې پاکستان تقویه کړي، پاکستان په پښو ودرېږي او پاکستان په یو اتمي هیواد وګرځوي او کوشش وکړي چې د هغه څخه حمایه وکړي، ځکه چې هند او روسیې ته ګواښ وي او د یو آسیایي او اسلامي هیواد په حیث په منطقه کې استفاده وکړي. نور ماموریت نور پای ته به رسېدلی وي؟ یا زه فکر نه کوم دونم، ځکه چې امریکا په هر در چمن څخه سمنې لري او هر زمان لپاره هر شی ساتي، یعنی دی به منځوي کې ظهیر کې اما د لاس نه باسي. ځکه نن ما ولیدی چې یو ډېر جالب موضوع دی، کله چې د امریکا کانګرس په دوی باندې د اصلې او د تیارې بندش را اعلان کړي، نن پاکستان د انقرې څخه د TE 119 تیارې قرارداد واخیستې او ترکیه هم د امریکا یو متحد هیواد دی، بې اجازه د هغوی حرکت نه کوي. دا لوی لوبه ده، ولې هغه څه چې د افغانستان او په دغه محدوده د دغه سیمې کې راپېښېږي په هغې کې نور د پاکستان نقش نه دی منځوي شوی؟ زه موږ لپاره ګټور دی، موږ لپاره ځکه چې موږ باید څنګه استفاده وکړو او څنګه وکولی شو چې خپل ملي اقتصادي پروژې رامنځته کړو او څنګه کولی شو مثلا خپل اکمالات اصلي مهمات تعلیم تحصیل په دې کې د هند نه استفاده وکړو. این درم اقتصاد کیږي، هند د نړۍ اوس یو لوی د ټکنالوژي مرکز دی او امریکا تا د دې څخه د دې د میرین مرکزونه او د دې د اتمی استوي مرکزونه د هند څخه استفاده کوي د انرژي د اتمی فکری او د ټکنالوژي څخه او د اوسره قرارداد کې هند یو ګټه چې مودي وکړه دا و چې د دې حمایت تر لاسه کړي چې نور مرکزونه جوړ کړي او یو ډیر عمده موضوع چې مودي وو او موږ لپاره ګټور دی، ځکه چې په نړۍ کې د اعلان وکړي چې افغانستان د ترګرو مرکز ته بدلوي. خلک غواړي یعنی پاکستاني وشو دي او موږ نه غواړو چې دا اوسي. دا یو او بل ول چې افغانستان خلک باید د امریکا نه په اصطلاح شکرګزار اوسي چې امریکایان ته خدمت وکړي، چې امریکایان ډېر مرسته و افغانان سره کړی دي او افغانان باید د دې شکرګزار اوسي. نو دا معلومیږي چې د خپل مناسبات د امریکا سره دومره نږدې وشو دي چې حتی د یو امریکا د یو متحد څخه چې افغانستان ورته نږدې تر دی دین نه د هغه ته هم توصیه کوي. او ډېره مننه کوم امین یار صاحب. امریکا زره ده په دغه وخت کې هر څه چې پېښ شوي دي، داسې کوم څه پېښ شوي چې امریکا دې حاضر شي پاکستان منځوي کړي او د هند هغه پرمختګ دې وشي زغملی، یا هند پرېږدي چې په سیمه کې هر څه په لاس کې واخلي، یا د عقل وایي چې د هغه ماموریتونو دپاره چې امریکا ورته خوشبینه ده په سیمه کې هغه هند د پاکستان ځای ناستی شي. بسم الله الرحمن الرحیم. سنګزی صاحب تاسو ته خواخو گئی سپتا ام دغه سه انتظار سپتا او د افغانستان لوی او فداکار ملت سلامونه وړاندې کوم. دلته دوه بحث دي، یو بحث دا چې او یو تفکر یا یو تحلیل دا دی چې دی دا عقیده لري چې امریکا په دې 14 کالو کې هغه کوم ستراتیژي چې د افغانستان کې متاسفانه ناکامه وه، نو د دې لپاره یو ژور بدلون ته ضرورت و او دا بدلون هله راتلی شوه چې دلته دغه د سیمې نور هیوادونه چې صادقانه کېدی شي چې په دغه لوبې کې په دغه مبادلاتو کې یا د افغانستان په مسایلو کې ښکیل شي او دې نتیجه واخلي دی شریک کړي. دا یو موضوع ده. بله موضوع بیا دا ده چې نه، امریکا مخکې نه هم کامیابه وه، ولې هغه یو فیز دی و یو مرحله دا وه چې افغانستان ته دغه ځای نه ورسوي تر 2014. دویمه مرحله دا ده چې افغانستان واقعیت خودکفایي اقتصادي ته ورسوي. نو په هر صورت که هر تحلیل ومنو، په دواړو تحلیلو کې دا موږ ته جوته کیږي چې امریکا اوس د امریکا سیاست اوس توپیر کړی دی افغانستان ته، او امریکا دې ته اړ شوی دی چې نوي سیاسي بازیګران په د افغانستان موضوع کې داخل کړي. دا د افغانستان لپاره زه فکر کوم چې زیری دی. ولې د امریکا وغواړي
ګورې دا خو واضح ده چې امریکا هغه کوم اهداف چې درلوده هغه اهداف لپاره چې ستراتیژیک اهداف دي غیر لپاره شاید ضرورت وي چې افغانستان د اقتصادي بود نه پیاوړی کی او کله چې د افغانستان د اقتصادي بود نه پیاوړی شي بیا امریکا کولی شي چې طویل مدته ستراتیژیک روابط افغانستان سره ولري یا د خپل هغه خپل هغه کوم اهداف تحلیلولای شي چې نور پاکستان ورته هغه پاکستان نه ده یعنی هغه ارزښت نه لري برعکس هند ورته هغه هیواد نه ده چې رقیب په سرګه د چین د ملګری یا د روسیې د ملګری په سرګه ورته وګوري دا تحلیلولای شو دغه څه د پاکستان موضوع بالکل که مونږ دغه روسته او پیښو ته وګورو او سیاسي فاکتورونه ته د پاکستان سیاسي حرکاتو ته همداسې د امریکا دریسته د پاکستان په هکله دا ډیره په واضح توګه مونږ هغه کولی شو بیانولی شو چې بالکل پاکستان یو قدم منځوي کیدلو ته تللی دی او پاکستان اوس لپاره د امریکې لپاره دویم اولویت دی په سیمه کې او هغه کوم متحد او صادقانه اتحاد چې دی غوښته چې پاکستان سره منځ راوړي امریکا ګوند دې ته رسیدلې چې پاکستان موږ سره دوه ګونی سیاست کوي او د هند او نو د دې لپاره زه فکر کوم چې یو غټ سیاسي توپیر راغلی دی یا یو غټ تحول دلته منځ راغلی دی او هغه تحول ځکه راغلی دی چې پاکستان هیڅکله هم نه شو کړای چې یو متحد په توګه باندې د امریکا غ کومه ستراتیژیک موخې چې دی هغه خوندي کړي یا ادي اقل امریکا ته دا احساس ورکړي چې تاسو په دغه سیمه کې کولای شي چې موږ د مدیریت لاندې د سیمه کې کنټرول راولي متاسفانه پاکستان هر دخلات او هر حرکت سیاسي حرکت دوه معیاره وو او د ریزونه کاملا واضح کیدل چې پاکستان موقتی یعنی دا منل شو چې ریکیم کله چې تحلیل کده نو سیمه کې چې کومي وادونه لیدل کېدل چې دی ورتیا د لودل چې ځین کارونه وکړي د امریکا متحد پات شي ایران خپل سنځر او د چین په هیڅ صورت روسیا په هیڅ صورت پاکستان خو نور ایکسپایر شي وخت تر شي ونه توانې اساس په باور باندې یعنی بل څه هند تر سرګه کده یعنی واقعا اوس هند هم هغه یواد دی چې د امریکا سره ملګرتیا کوي د سیمه برخه کې هند د امریکا اعتماد د لاسته راوړلو لپاره ډیره مبارزه وکړه او بعد له ډیره مبارزه نه هند وش وکړای چې د اقل د امریکا هغه کوم ابتدایي موافقه په دې موضوعاتو کې ځان سره کړی هند دیدګاه افغانستان ته یو اقتصادي دیدګاه ده امریکا هم غواړي چې نور د افغانستان هغه کوم مصارف چي دي د افغانستان د خپل حدود سرحداتونه حاصل شي او افغانستان آهسته آهسته لاړ شي خودکفایي اقتصادي ته د هند راتګ د یو طرف نه جو اقتصادي باسته او د بل طرف نه د افغانستان لپاره د جو اقتصادي ابزار په توګه باندې دلته بیا سیاسي ثبات مستر اوړل دي چې غیر لپاره ضرورت دی چې ایران هم د نشي په مادلې کې مثلا همداسې نور هیوادونه دونه هم دلته چې غواړي چې دغه سي او بل اخر مثبت رول ولري په داخل شي تبیدا کله چې موږ غواړو چې اقتصادي خودکفایي بحث موضوع افغانستان ته مطرح دا واضح توګه باندې او مستقیمه توګه باندې په دې معنی ده چې پاکستان باید ځنی هغه کوم مزیتونه یا مثبت یا فواید چې دلته افغانستان سره چې افغانستان متکی و په دې باندې هغه باید لاس نه ورکړي او پاکستان هیڅکله هم دا نه غواړي نو د دې لپاره ضرور دی چې یو بل غټ هیواد یو پیاوړی هیواد او دغه سی یو هیواد چې هغه سیاسي معادلې ته کولای شي چې یو نوی رنگ ورکړي هغه منځ کې چې هغه هندستان دی اما دلته اندېښنه دا ده کله چې هندستان په افغانستان کې داخل کیږي په یو غټ بازیګر سیاسي بازیګر په توګه باندې یو طرف خو ډیر خې مزایې دي او ګټې دي د افغانستان لپاره یو بل طرف بیا اندېښنه ده چې آیا موږ څومره کولای شو چې دغه د قدرت موازنه بیلانس وساتو په هیوادونو کې او دا کېدلی شي کله نا کله داسې وشي چې حتی د سولې پروسې ته هم کېدای شي چې زیان ورسي ځکه پر هغه به هم بحث وکړو چې پاکستان سره اندېښنې درلودلی شي مننه کوم خادم صاحب یو دا که ومنو چې پاکستان منځوي شوی یا د منځوي کېدو په لور دی والې یعنې څه داسې تحول راغی یو بحث دویم بحث موږ د پارسه پیغام درې موږ د پارسه ګټل لري که احیانه دغه سه مثلث کې اړیکې پیاوړې کیږي او پاکستان نظر کیږي هند کابل او واشنگټن یعنی دغه مثلث کې اړیکې پیاوړې کیږي که باورمندي پکې پیاوړې کیږي او برعکس پاکستان منځوي کیږي موږ ته څه پکار دی موږ ته څه ګټه لري
ګوري یو د افغانستان او د امریکا اړیکې دي، بل د امریکا او د پاکستان او بل د امریکا او د هند اړیکې دي. که تاسو فکر کوئ چې ګواکې امریکا به تلاش وکړي چې د پاکستان د افغانستان لپاره پاکستان منځوي کې، فکر کوم چې دا یو خیال دی او دا یو وهم او جنون دی چې پر موږ باندې به غالب شوی. مګر دا چې هند د خپل ځان د تقویت او د خپل موقف د تثبیت په خاطر باندې په تیرو کلونو کې څه کړي دي، دا کم نه توجه وړ خبره ده. ګوري په ټوله دنیا کې که تاسو وګورئ د پراتونکو شلو کلونو کې به له امریکا د هند نه وروسته د چین نه وروسته هند دریم هیواد چې تیلو او ګازو ته به اړتیا لري. دې په خاطر باندې چې خپل اقتصادي دغه اړتیا پیاوړې کړي دي، مجبور دي چې د امریکا سره اړیکې جوړې کړي. د تیرو څلوېښتو کلونو دې خوا د چین او پاکستان د یو متحد په حیث باندې پاتې شوي دي. که تاسې تاریخ ته وګورئ، اجازه راکړئ چې په دوو دقو کې زه د امریکا او د افغانستان اړیکې د پاکستان په مقابل کې تاسو سره په دوو دقو کې بحث کړم. په 1902 کال کې لومړی ځل محمد ولی دروازی د امان الله خان نماینده لاړ د هارډینګ سره د تاشکند په کانفرنس خبرې وکړه، او وروسته لاړ به هارډینګ ته د هغې لیک ور واستوه. اته کال وروسته د ایم جوفو په نامه باندې یو تجارتي کمپنۍ له امریکا راغله، په افغانستان کې د 1,30,000 ډالرو نقلي وسایط افغانستان ته ورکول. مګر دا چې برطانیه د هند د افغانستان او د امریکا د اړیکو مخالف وه، د هند لارې دغه لاره متوقفه کړه. په عین وخت کې کله چې په 1930 کال کې د منځني ختیځ یا د نږدې ختیځ د برخې مسؤول د امریکا او د افغانستان د اړیکو خبره کوله، والاش سومیت مورای نومېده، هغوی ویلي چې افغانستان یو داسې وحشي هیواد دی که چېرته هم زمونږ ملګري یا زمونږ استاذ دلته په هر جنوب باندې مرتکب شو نو دوی به سرونه قطع کړي. په 1940 کال کې د پاکستان د کراچۍ د امریکا کونسل افغانستان ته راغلی، دلته نادر خان سره ولیدل، او په عین وخت کې د افغانستان د پارلمان سره خبرې وکړې. مګر د پارلمان رئیس ویلي چې هر وخت کې چې تاسې د افغانستان سره اړیکې ساتئ، یوازې خوږې خبرې کوئ مګر عمل نه کوئ. په 1940 نه تر 1950 پورې چې کله شاه محمود خان صدراعظم و، دوی هڅه وکړه چې امریکا ته لاړ شي او د امریکا مرستې جلب کړي، مګر یوازې په کرهڼه کې او یوازې په پوهنه کې محدودې پاتې شوې. مګر کله چې داود خان صدراعظم شو، دوی هڅه وکړه چې د امریکا مرستې لاسته راوړي، مګر د مخه امریکا د سینټو او د سیټو د تعهداتو پر بنیاد باندې خپل مرستې پاکستان ته اعلان کړې. کله چې د خپل سند امریکا ته ورکړه، د امریکا او د بهرنیو چارو وزیر جان فوستر ډالاس د ټولو ډیپلوماټیک موازنو پر خلاف باندې دغه سند واغسته او د پاکستان سفیر محمد علي ته ورکړه. دغه ټول مسایل دي هر ځل چې تاسې کله د افغانستان او امریکا او د افغانستان د امریکا او د پاکستان اړیکې لیدلې دي، کاملا امریکا هڅه کړې ده چې پاکستان طرف توجه ورکړي. مګر په اوسنیو حالاتو کې حالات بدل دي. دلته د افغانستان د هویت او شخصیت او اقتصادي رغښت مسله مطرح نه ده، بلکې دلته د لویو ګټو یا په نړیوالتوب د امریکا او د هند اړیکو مسله مطرح ده. که تاسو فکر وکړئ، نیکسن سفر چین ته او یا هم په کله چې امریکا افغانستان ته راغله په 2002 کال کې، پاکستان ډیره زیاته هڅه وکړه، ځکه په 1999 کال کې پاکستان اټومي وسله وازمایله، په 1999 کال کې اړیکې خرابې شولې، بیا پرویز مشرف د پاکستان ډیموکراسي ختمه کړه. کله چې په 2001 کال کې د افغانستان مسله مطرح شوله، نو دغه اړیکې بیا سره ورغېدې. اوس 14 کاله امریکا په دې باندې وپوهېده چې کوم اهداف چې موږ په سیمه کې د افغانستان راځي، د افغانستان مسله بالکل شاته پرېږدو، دلته د افغانستان د اقتصادي رغښت مسله پرېږدو، د توریزم مسله پرېږدو. مګر دا چې امریکا غواړي په منځنۍ اسیا کې، په مرکزي اسیا کې او خاص کر په اسیا کې، چې هلته د کسپین بهیره مطرح ده، هلته د سره بهیره مطرح ده، هلته د هرمز تنګی مطرح ده، دلته ډېر زیات نور مسایل مطرح دي، په دغه اهدافو کې امریکا څومره کامیابه شوې ده. تر اوسه پورې امریکا ځان د پاره پاکستان تهدید بولي، او په عین وخت کې د پاکستان تر شا چین تهدید بولي. فلهذا د چین د مخنیوي او د پاکستان د منځوي کولو په خاطر باندې هم هند هڅه وکړه، هم تلاش وکړه چې پاکستان منځوي شي، او هم په هند په عین وخت کې امریکا ته دغه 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 وړاندیز وکړه. یعنی منځوي شوی دی یا منځوي کېږي، خو زموږ د پاره نه، زموږ د پاره نه. زه دا اخیری خبره دا تکمیلوم چې زه په نړیوالتوب کې د چین مسله حتمی بولم. که چین غواړي چې پرمختګ وکړي، دوی مجبور دي چې د امریکا لاسونه د مرکزي اسیا نه قطع کړي. په عین وخت کې به یو سنریو منځ راځي، د اندونیزیا، مالیزیا او استرالیا له لارې چې چین کم اهداف او کم غذایي مواد لاسه کوي، هغه به لاسه ورکوي. دویم، که چېرته په مرکزي اسیا کې د هند لاسونه د مرکزي اسیا له منابعو لرې کوي، نو هند په ډېره اسانۍ باندې ځي د امریکا شاته وځي، او دا به د چین په مقابل کې ډېر زیات غټ بلاک کړي. امریکا دغه ارزښت پوهېدلی دی، او په راتلونکي کې هر مسله، هر وړاندیز چې هند
په امریکا ته کوي هغه په ورین تندي باندې مني او دا مطلب پر مخ باندې دلاور ته وایي دا وضعیت که په اوتومات شکل رامنځته شي یا ځین نور عوامل په وجه رامنځته شوی دی به زده چې موږ ته ظاهر د قضیه خدا دی هغه څه چې موږ در کولای شو هغه چې ممکن موږ ته ګټور وي اوس موږ ته چې ګټور دی موږ څنګه ګټه اخیستی شو کوري په سیاست کې دوه دریځونه دي یو یو غلیز دریځ دی یو ژغوریز دریځ دی ژغوریز دریځ یو خوبوړی دریځ دی چې کله هم ته پر ځان باندې یو پرده خورې تر څو د خلکو له آزار او له اذیت په امان باندې اوسي په اوسنۍ حالاتو کې عموما په یشتم قرن کې او خاص کر د افغانستان په دغه بغرنجو حالاتو کې د افغانستان لپاره مناسبه نه ده چې دوی ژغوریز دریځ غیر خپل کړي که تاسو د افغانستان د سفارت خبره وکړئ په واشنگټن کې هغوی یوازې خوبوړي انسانان دي چې خوب کوي سهار لس بجې دفتر ته راځي او مازدیګر دو بجې له دفتره وځي هغوی هیڅ رقم کار نه کوي که تاسو وګورئ اوس د پاکستان او د افغانستان د لابي مسله د ډیپلوماټیکو اثر رسوخ او اغیز مسله مطرح کوي په هیڅ وجه باندې اصلا دا یو خرد د ټنز او د خروار په مقابل کې پاکستان چې هر هغه څه چې په واشنگټن کې د امریکایانو اذهان د خپل ځان د ګټې او د افغانستان د تاوان په اړه باندې جوړی کاملا د افغانستان ډیپلوماسي کاملا ویدا خوبوړي بی معنا او یو خنسا ډیپلوماسي ده مګر که تاسو د پاکستان او د هندستان خبرو کې برابر دی چانس برابر دی ولی کاملا یعنی منګه کې چې تاسو فکر کوئ چې د پاکستان په منځوي کې دوه کې او د پاکستان په خرابېدو کې زمونږ ګټه ده زمونږ ګټه هیڅ کله نه ده ګوري ولی ګټنده مونږ 2.5 میلیارډ ډالر هر کال د پاکستان منګ د اموال واردات لرو په عین وخت کې منګ 300 میلیون صادرات لرو اوس د پاکستان دروازه تورز بند ته تاسو ګوري په ټول ننګرهار کې لیمونه پیدا کی ان تاسو فکر وکړئ چې منګ تر دې حد پورې پر پاکستان باندې متکی او که دغه پاکستان منځوي شي دربدر شي خاکبسر شي تبا شي اقتصادي حالت باندې ګډوډ شي او تاسو فکر وکړئ چې د خپل ځان باندې بدل شي فشار پر راشي ځینې مسائل پر کامل یعنی که موږ فکر وکړو چې تا نړیوال ټول نا د هند او امریکا په شمول باندې هڅه وکړي تلاش وکړي د دې ستراتیژي یو سټ را برابر کړي چې د پاکستان تخریبا نه ستراتیژي په افغانستان کې متوقف شي په عین وخت کې د افغانستان د اقتصاد او د سولې او ثبات پر اتکه کې د پاکستان رول رغند کی د خپل ذات کې خنق قدم دی مګر که موږ د فکر کوو چې د پاکستان په تخریب او بربادۍ کې زمونږ ګټه یو دا منځوي شي زمونږ ګټه فکر کوو چې په هیڅ وجه باندې یعنی یو خبره ده چې استادانو د تراسي دا مسله ډیره مطرح ده چې ته تاسو د 200 میلیون ډالر هند تر اوسه پورې زمونږ سره مرسته کړې یا د ایم پی ټی ای کومه کمپنۍ چې برازیل ته 10 میلیارډ ډالر زمونږ په معدنو کې د سرمایه خیالي سرمایه گذاري کوي د سلما بند جوړ شو 300 میلیون ډالر په مصرف شو پارلمان جوړ شو دلته په 250 میلیون ډالر مصرف شو مګر په یوه وخت کې تاسو په دې باندې پوه شئ چې 300 میلیون ډالر مساوي د 3000 جنازو سره دي چې د پاکستان د غلط شارجه په افغانستان کې وجل کیږي نو موږ باید هڅه وکړو چې دغه د اړیکو توازن باید برابر کړو یو طرف ته باید ډیر زیات او بل طرف ته هیرول او بل طرف ته مخیل خو هغه صاحب پاکستان به یعنی مجبور شي بل اخر هغه چې نړۍ پالیسي د دوی په اړه بدلون کړي دوی د خپل پالیسي او سیاست ته پسیم کوم چې ظاهر هغه دي چې وایي ډیپلوماسي کې ابزار هم دغه جګړه هم دا ترهګري ده یعنې دې ته بدلون ورکړي حتی اقل خفت پکې راولي یعنې داسې یو څه پاکستان دغه فشارونو ته تسلیم شي تاسو ګورئ دغه سیمه کې چې وادونه دي هر یو خپل پالیسي لري پاکستان د پیدایش نه چې انګریزان رامنځته کړي بیا امریکایان ته یې وسپارل دا ټول دوران کې دوی د نظامي یو ژاندارما په شکل باندې په سیمه کې پاتې شوی دی کله چې د سنتو پیمانو او هلته یو لوی لشکر د ایران موجود و او پاچا رضا شاه چې له منځه ولاړې او لشکر ختم سو دا هم د امریکایانو خپل هدف درلود ځکه چې روسان یې غوښتل په بل یو اخوانیت یا یو مذهبي تندروه شویه ډلې په ذریعه دلته ګواښ کړي نو په دې خاطر یې امام خمینی راوستې قدرت ته نو د نظامي اډې انتقال د ایران و پاکستان ته کوي او پاکستان ته دوه نه قوت ورکړي چې دغه د آیسای اداره رامنځته کېدل په یو مدیریت د سی آی ای پایس په سیمه کې وو نه یوازې د آسیا لپاره نه یوازې د افغانستان لپاره نه یوازې د روسیې تر پولو پورې بلکې د عربو او د شرق میانې تر منځ کار کول او په شرق یعنی شرق دغه وسنۍ شرق میانه چې موږ د مصر نه ونیسو تر منځنۍ آسیا پورې په دا ټول کې د کار کوي وسم کار کوي فعال کوي اما دا بودیجه د پاکستان لخوا نه د تر سره ورکر سوی د حکومت لخوا بلکې دا د امریکا سره درلاسه نو اړیکې دومره ژورې دي ژورې دي
او دا دلتا امریکایانو دا خپل قوت یعنی یو فوجي قوت او یو استخباراتي قوت هیڅ وخت د لاس نه ورکی او په سیمه کې اقتصادي منابع د دوستانو چې فرمایل ډیر شټی کې په توجه وکړل کله چې افغانستان خپل کفاسي تر اده پوري په اقتصاد کې چې موږ ډیر په دا څو کال کې د امریکایانو دغه تقاضا درلود چې تاسو ک غواړي زموږ د منطقوي د سیمه څخه په استفادې سره د جغرافیایي استفادې سره تاسو آسیا مهنته او منځنۍ آسیا لپاره کوم پروګرامونه لري نو دا هغه په مقابل کې تاسو پریږدي چې موږ خپل اقتصاد په پښو درو چې تر اوسه نه پریښدلو ما یو شاید د دې موضوع موږ یو چې په دغه کلو کې یو دغه بند چې جوړ شو دا د یو ځانګړي استثنایي حالت نه چې پخوانی حکومت او شاغل کرزی په دې کې توجه وکړه او د هندستانیان سره د پاکستان پر ضد دا توجه وسکنی داسې اساسي بنیادی نه و چې دا تر سره سي تر اده پوري که څه هم د سلما بند باندې دوه مخالف شدید موجود دي یو پاکستان مخالف دی ځکه چې نه غواړي چې اقتصادي او د برق خاوند سي بل ایران نه غواړي ایران ادر رسمن د وزارت خارجه په سطح اعلان وکړي اجازه راکړئ و دمو لر بیا هم تاسو سره ګرځي ولاند دم لر بیا هم تاسو د بحثو دوام لري بیا هم خره خلاص اوس خواخوږی صاحب یو تحلیل دادی وای چې د پاکستان او امریکا جنجال پردې نه دی چې ملګرتیا یا پای ته ورسیږي یا دوام وکړي جنجال پردې دی چې امریکا غواړي یو شمیر پروژو ته یو شمیر پالیسیو ته بدلون ورکړي خو پاکستان پر هغه پخوانی پروژو پالیسیو باندې سرمایه گذاری کړي او نه غواړي چې هغه د لاس ورکړي مثلا ممکن کېدای شي ترهګرۍ د بڼې پر بدلون باندې بحث وي یا د امریکا او د پاکستان ترمنځ طالب نه بل څوک یعنی دغه احتمالات شته اوس دغه بدې لامل نشي چې داخل موږ په کې ګټه وکړو داخل نسبي ثبات وموندو هغه څه چې دغه ملاتړ کوي دغه خلاص واخلي پاکستان تر فشار لاندې ووسی پاکستان هیڅ وخت به بلسیب بل کار نه لري دلایل د مقابل کې نه کوي هیڅ وخت نه کوي اما خپل منافع لري په هر وخت خو تاسو ګورئ دلته یو ډیر مهم بارکي موضوع دی دلته یو لوبه وکړه امریکا د پاکستان د خاورې په سر باندې د چینایانو سره لوبه وکړه ګواډر ورکی و چینایانو ته په مقابل کې بلوچستان ازادي بخش جنبش لمنځه یوړه زه درته وایم کله چې امریکایانو مقابله کول د چینایانو سره او ګواډر ته دوی ته ګواښو او دا یې ومنل چې په ګواډر کې 1500 نه پورته امریکایي چینایي عسکر راغل دي ځای په ځای سوي دي نو د ازادي بخش نوزتونه د بلوچانو د افغانستان د ایران او د پاکستان د بلوچان سره ناسته پاسته وکړه جنرال پیتریوس جلاوطن حکومت اعلان کړ ورته په قطر کې دفتر جوړ کړ اختر منګل پایس رئیس جمهور وټاکل $200 میلیون ورته بودیجه ورکړه د آزاد بلوچستان لپاره اما کله چې چین ولید چې دلته زما په تاوان دي چین ورسره ومنل چې په نړیوال تړونونو کې په نړیوال لوبو کې ستاسو سره موږ مخالفت نکو ما ته پریږده کنه خلاصه اوس نو تحلیل مو به ټولې زتو غسه دي اوس یعنی هیڅ هم نه دي شوی دلته داسې دي اوس پاکستان امریکا د ولوبه ډیر خوندور کوي الته هند باندې چابار جوړوي الته ګوارډر چین ته ورکی ګوره یعنی سیمه د انصار د چاته چین ته د انصار ته پرېږدي او خپل اهداف ته منځوړي منځ مخته وړي او د پزمه کې د هند نه دی قوت پاور پایس چې په خوانه اختلاف د چین سره لري یعنی چین او ان نه پرېږدي چې یو ځای سي کله چې چین ان یو ځای سي خو ما درته ویل چې د برګ موضوع نه پرېږدي چې مخته ولاړ شي دا ډیر مهم دی امریکا لپاره او په دغه ځای کې موږ ته ضرور دی او بارکی اومده دادي چې موږ د خپل انسیټیو یعنی افغاني انسیټیو نه استفاده وکړو ډیر ښه دستر د استفادې موږ ته برابر دي چې موږ باید خپل اقتصادي پروژې مچرغو بند داله بند کجکی دوام دریم فاز باید جوړ کو د کابل شاو عروس تکمیل کو د کابل د چل دخترانو پروژه رامست کو د کونړ څلور بند د برق جوړ کو بیا ښینه پیسې خپل راځي ته ټول مصارف دي د بند دو بور اخلي بل دا چې وبو دي مارکی او به اوس موږ دا او به حیران ته په فی ثانیه کې موږ لرو وویشت چلیش متر مکعب باید ولار سی ورته د امیر عباس وایدا او د مرحوم شهید موسی شفیق ترمنز دی قرارداد پر اساس چې هغه ډیر بنیادی قرارداد دی ځکه چې ګټه به د افغانستان لپاره په خوخ مفتي وړل اندازم نه معلوم په هغه کې چلیش متر مکعب یو سی دوا متر مکعب د اوس نیت په نامه ورته ورکړی چې د شپږ ورسی اوس ډاکټر صاحب فاروق اعظم دوه هفته مخکې تللی و هلمند ته ول زه د هلمند رود په مخ کې ناستم چې ما ولید درې دیرش متر مکعب فی ثانیه زی یعنی د اندازې نه زیات زی او څه کوي هغوی خپل بندونه جوړ کړي لکه چې تا اوس دکې
دا اولین ځل لپاره چې خپل وبونه د مار کې او خپل بند د سلما د ډکی هغوی میلیاردونه تقابلات موږ ته دا فرصت راکوي چې موږ ځان په ګټه هلته هلته دې څه چیغې پورته د ایران چې د محیط زیست په خاطر د نړیوالو ټولنو ته چې امون تش سو باید افغانستان اوبه علاقې امون ته او هغه اوبه بل خواته مار کړي دي ځان ته خپل چیچ ذخیره کوي پاکه خوږې اوبه ته دوی ته ورکې او ته په نیمروز کې په فراه کې ته خپله د شلو اوبه نه لرې دا د چیچ بخش آباد بند دونه قوي بند دی چې که جوړ سي یعنی موږ د ایران موږ ته نه پرېږدي تاسو وګورئ په دا معامله کې د بند سلما مصارف په دا سلما باندې خو ډېر خلک شهیدان شوي دي 50 نفر انجینیرانو یو وخت په ورباندې حمله وسو په پخوانی حکومت کې له منځه وړل سو او سلهاو زرها نفر قرباني ورکړي دا په مفت ترلاسه څه نه دي نه نه باید ساتنه زموږ لپاره مهم دي چې څنګه ساتو آیا دغه حریص همسایګان هم ایران هم پاکستان دا دواړه غواړي چې دا تار پرېنږدي چې دا جوړ کړي کله چې ته خپل اوبه مارې په دغه وخت کې مدیریت وکړه او د بل چا نه پیسې پیدا کړه شریک سور سره پروا نه کوي راوړه سرمایه ګزار بل افغان سرمایه ګزار واڅوه چې پیسې لري 450 میلیون ډالر د افغانانو هر یوې د امریکایانو د لوجستیک د ترلاسه کړې د پیسې د باندې دي راوړي پیسې د دلته سرمایه ګزاري دي وکړي یو د مشرغو بند باندې پیسې واچوي بل د کنر ته واچوي بل د بخش آباد ته واچوي بل د کمال خان بند دا اساسي بند دی اوس کمال خان بند کې مارکیږي او تکمیلي تاسو ګوري موږ دا د زه خپله د ښاغلي کرزي ته موږ ورلو لس واره ورسره کښېنستلي وو او هدایت یې ورکړی چې دا تطبیق کوي اما تر اوسه نه دي شوي تاسو دا کتلی سئ چې بند کمال خان د ایران په سرحد کې نیمروز هم د اندیانو پروژه د چش چابهار مخ ته وړي هغه پاکستان یو پروژې ته ورکړ شوي یو کمپنۍ ته ورکړ شوي دا امکان لري دا همدی وو او نه پرېښو کله که کمال خان بند جوړېږي موږ د مارګو دشته چې دی هغه اوبه لاندې کېږي مارګو دشته کولی شي ټول آسیا ته غنم ورکړي دوغونه لوی او وچ داغ دی چې دا هغه یو ورچی کوي اوبه لاندې کېږي لس کاله شل کاله بدون د کوم کوټ بدون د کومک نه داسې غنم کوي چې د یو جریب یو خر ورکوي دی درې خر ورکوي دوغونه وچ دی یعنی دا موږ امکانات لرو که یې تطبیق کړو او دا وروستي سیاستونه زموږ په ګټه دی خو که استفاده وکړو او موږ ډېر د نظامي حالت کې ډېر مصروف یو موږ د اقتصادي حالت ته ډېر مصروف نه یو بل دا دی چې دغه تقسیم د وظایف د زموږ د حکومت کې نه دی شوی چې ته یو اقتصادي شخصیت چې باید د حکومت کې د اقتصاد متخصص وي رښتیا هم هغه د یا معاون رئیس جمهور وي یا معاون اجرایه وي یا وزیر اقتصاد وي یا وزیر د بخشونه د دې پلانګزاري وي چې هغه د پلانګزاري وکړي اوس دا یو مشاور د رئیس جمهور چې قیومي صاحب دی هغه هیڅ رقم اجرایه صلاحیت نه لري هغه چې پلانګزاري هم وکړي نتیجه نه لري دلته په دې اداره کې دا ضرور دی چې دا کمیټې اقتصادي به پیاوړی شي اقتصاد مثلا موږ په افغانستان کې بهترین اقتصاددان ډاکټر هادي لرو دا واقعتا چې موږ په دا اوسنۍ شرایط کې لرو دا غره باید استفاده وسی یعنی داس کسان استفاده وسی چې د دې څخه چې په افغانستان لپاره پروژې تطبیق شي نه د دې لپاره چې موږ په کاغذ ولیکو او تطبیق نشو اوس موږ په د شهید داوود خان د دورې نه د اولین ځل لپاره یو کاغذ متر تطبیق لاندې ونیو ډیر مننه کوم امین یار صاحب مودي چې په کانګرس کې خبرې کوي هلته ډیر تو در کلای کیږي دو درې دا خبرې پکې وره چې دا د افغانستان سوله او چې د امریکا او د هند ګډ هدف دی یا د تراګرۍ د ملاتړ پاک لا او چې تقریباً اشاره پاکستان ته ولا اوس موږ په دغه فرصت کې قسم هر څه اوسېدلې هر څه اوسې دا چې د هند او د امریکا ترمنځ کوم معامله دی بل څه ده ول پر پاکستان دغه فشار څخه موږ څومره ګټه اخیستی شو څومره تمه شه چې موږ به ګټه واخیستی شو بل د توازن خبره تاسو وکړه اوس په دغسې معادله کې توازن موږ څنګه ساتلی شو دلته بحث تراګرۍ یا د ملاتړ دی دغسې مسایل ګوره یو موضوع باید موږ درک کړو هغه دا دی چې دلته یو ښه ژور توپیر راغلی دی زه داسې ته وایم چې یو 360 درجې سیاست کې د امریکا د افغانستان د سیمې په متعلق تغییر راغلی دی نه پاکستان پاکلم بالکل بالکل زه په دې متيقن یم چې امریکا اوس هغه نقطې ته رسېدلی دی چې نور پاکستان د هغه هغه صادقانه متحد نه دی همدغه علت دی چې موږ وایو چې پاکستان دویم کوریا شمالي کېږي که تاسو د خلیلزاد صاحب مرکام لیدلی وي هغه کې ډیر واضح وویلی چې د امریکا سیاست بعد له ډېرې مودې نه بعد له ډېرې لوبیګرۍ نه چې د افغانستان
طالبانو حکومت کړی دی او د افغانستان هغه کوم استاد چې دی په ایالات متحده امریکا کې کار کوي چې خپل خلیزات سیب هم دی الته پکې دی پکې کار کړی دی دی دغه نتیجه دا و چې وشي کړی د اقل امریکا ته قناعت ورکړي چې تاسو موافق نه یاست چې دا د لوی معادله زیږنده ده د افغانانو لپاره ده ګوره معادله خو یو لوی معادله شتون لري هغه موږ نه شو را دولی ولی د افغانستان په قبال باندې د پاکستان منځوي کېدل د امریکا د پر لاس باندې دا نه شو را دولی او دا هغه څه دي د افغانستان په حق چې پاکستان کوي خو امریکا ورته اجازه نه ورکوي یا د امریکا له اجازه پرته یا د هغوی د پروژو د امکاناتو پرته په افغانستان کې لګیا دی کوي پاکستان او امریکا پرې خفه ده داسې کوم څه شته ګوره داسې ډېر څه دي چې ایالات متحده امریکا نه غوښته د حتی د همغه اول نه چې کله افغانستان کې اپریشن شروع کړه یا انډورینګ فریډم اپریشن چې افغانستان کې شروع کړه ډېرو مسایلو کې ایالات متحده امریکا پاکستان سره موافقه نه درلوده اما هغلته د الټرنیټیو نه درلوده او پاکستان هغه متحد و چې نسبي په نورو نه بالکل نه بالکل نه دا زره دومه هیڅ کله هم نه پاکستان ډیر یو ډاینامیک یو پازیټیو او ډیر اکټیو سیاست کړی دی او اکټیو سیاست چې موږ وایو فعال سیاست چې موږ وایو فعال سیاست کې هومي بلې هم وي نه خیر هم وي او هغه د ملي منافع په محور باندې څرخیږي پاکستان یوازینی سیاست چې کړی هغه دا ده چې تر اوسه پورې کولی دی توانېدلی دی چې خپل ملي منافع خوندي وګڼي او تامین یې کړي ولې په دغه لارې کې که تاسو د غرب میډیا ته وګورئ تاسو ته به یو تصویر متفاوت تصویر پیدا شي چې اوس د پاکستان په خلاف ډیپلومات میګزین د واشنګټن پوسټ میګزین د نیویارک ټایم میګزین همداسې ټولې غټې رسانۍ د پاکستان په خلاف د پاکستان په دې دوګونی سیاست دوه معیاره سیاست په خلاف باندې ډیر ښه اظهارات کړي دي حتی تاسو که یو اوسنو اوسنو پاکستان هم لکه څنګه چې تاسو ویلي یو اکټیو یا فعاله سیاست لري پلابیګری کې ډېر تکړه دی کله چې تاسو دا وضعیت درک کوئ تهمن چې پاکستان هم درک کړی دی اوس خو پاکستان هم یو څه کوي یا به بدلون راولي یا به تسلیمیږي او یا به ځي بل ملګري ته زه یو اونۍ مخکې زه پاکستان کې وم او هلته ما دغه د پاکستان میډیا رسنۍ مکمل تعقیبولې پاکستان میډیا او رسنۍ کې واضح توګه باندې دا ویلي چې دغه د هندستان داخلېدل په افغانستان کې دا د پاکستان په نفع نه دي دا د سولې د پروسې په نفع نه دي نو دغه اندېښنې دي چې پاکستان اوس پوه شوی دی ولې پاکستان په دې هم پوهېږي چې بله لاره هم نه لري ځکه پاکستان اوس هیڅ لاره حتی که تاسو وایئ یو بل داسې تحلیل دی خلک داسې فکر کوي چې چین کاملا پاکستان سره دی او پاکستان سره ښایي یو سل اووه میلیارده ډالر یې اوس سرمایه ګذاري ته هغه ژمنه کړې ده او چین به پاکستان سره همیشه اوسي ولې په دې باندې پوه شئ چې چین تر اوسه پورې په جیو سیاسي او جیو اقتصادي بحثونو کې هیڅ کله هم د امریکا مخالفت نه دی کړی هیڅ کله هم د امریکا مخالف نه دی تللی د چین حتی زه تاسو ته وایم چې پرمختګ د هغه لس زرو امریکایي شرکتونو دی چې چین کې وسیږي نو چین کې عملا یو مستقل سیاست نشته دی ممکن پاکستان ملاتړ په دیونه کې چې امریکا سره تقابلات د دې لامل شي خو د هند لپاره به د هند او چین ترمنځ هغه مسایل چې موجود دي بیا پاکستان ورته ښه بدیل دی چین لپاره یو شی ډېره واضح ده چې هر هیواد د خپل منافع ګټي چین هم خپل منافع لري او د دې لپاره هدف اهداف لري او ستراتیژي لري او دا حرکتونه کوي افغانستان باید هم ولري پاکستان هم لري او هندستان هم لري ولې اوسنی وضعیت چې د افغانستان لپاره جوړ شوی دی دا مناسب ترین وضعیت د افغانستان لپاره دی دې نه موږ کولی شو چې ډېره ښه استفاده وکړي اما لکه څنګه چې خادم صاحب ویلې متاسفانه زموږ ډیپلوماسي ډېره کمزورې ډېره ضعیفه ډېره سست عنصره ډېره زیګزاګ ډېره انکټیو او هماغه دی کاملا داسې یو فلجه خونسا ډیپلوماسي لرو زموږ ډیپلوماسۍ کې فقط هغه کلیدي د ملي اوالي حکومت هغه کلیدي اعضا که تاسو وښاکئ وزیر د خارجه د هم ستونزې لري هغه دوه معینان چې دی هغه هم ستونزې لري هغوی حتی ډېر بیسک ډیپلوماسي مسایلو باندې نه پوهېږي نو دې لپاره موږ ضرورت لرو چې یو ډېره قوي سیاسي دستګاه منځته راوړو تر څو چې وشکړو چې دغه ښه مناسب وخت چې راغلی دی دغه دې نه استفاده وکړو په دې باندې باید موږ ټول پوه شو او دغه نوي تحولات دا څرګندوي چې امریکا نور غواړي چې افغانستان اقتصادي خودکفایي ته ورسي دا اساسي موضوع ده دا موږ نشو ریولای دلته که افغانستان اقتصاد نه پیاوړی نشي دغه سیاسي مداخلتونه افغانستان کې که د برتانیا نه شروع کړو په روسیې نه د روسیې نه تر امریکا نه هیڅکله هم کامیاب شوي نه دي یا یوازینۍ لاره د کامیابي دا ده چې موږ افغانستان جوړ کړو ورغوو اقتصادي خادم صاحب رښتیا هم د امریکا لید اوس دغه دی چې افغانستان د په
اقتصادي برخه کې پزان بسیا شي به تر غو نور سیاسي اهداف ته سره په ګډه ورسیږو. یعنی ممکن کده د هند دغه سي هند یو مودي پر ډیر محافظه کارانه اقدامات کوله، مثلا نه نظامی مرسته به نه کولی او یو محافظه کار سیاست درلود خصوصا افغانستان پر وړاندې. اوس ګورو جرأتمندانه د ګامونه پورته کوي، ممکن وای چې د امریکا په مشوره او تفاهم دغه سي کار کوي. یعنی رښتیا هم دغه سي یو لید موجود دی د امریکایانو د افغانستان پاکله. ګوره د هند برسیره چین او روسیې هم په یعنی وخت په 2001 کال کې چې کله امریکا په افغانستان باندې حمله کول نو دوی ویل چې موږ برستاسي د حمله پر مقابل کې چپ پاتې شو، تاسو برلار درکو، مګر تاسو کله چې چین د ایغور مسلمانانو په مقابل کې او یا هم کله چې روسیې د اوکراین په مسله کې دخیلېږي امریکا باید خاموشه پات شي. همداشان هند هم محتاطانه سیاست کوي. په 2006 موتم کلونو کې د چین او روسیې ستراتیژي بدله شوه، مګر په عین وخت کې د 2004 ته 2005 کلونو پورې د هندستان ستراتیژي بدله شوه. ځکه که تاسو د هندستان او د افغانستان د اړیکو مثلا وګورئ، د کله چې روسان افغانستان ته راغلل او کله د کمونستان نظام راغی، په جنوبی اسیا کې لومړی هیواد هندستان او چې افغانستان په رسمیت باندې وپیژنو تر 1990 کال پورې دلته، مګر کله چې طالبان راغلل دوی خپل ځان دلته منځوي ولیدو، فکر یو کچې ګواکې طالبان د پاکستانانو پاکستان د حکومت سره نږدې دي، دوی د پار نور چانس او زمينه او فرصت د دینه شي دلته دې کارو کې. نو زه فکر کوم چې کچې ته افغانستان پر خپل خوب باندې ودرېږي، د امریکا اراده هم دا ده چې حداقل 4.1 میلیارډ ډالر چې هر کال امریکا افغانستان ته د افغانستان د نظامی فوزونو د حمایت او د ملاتړ د پاروړکې تر کوم وخت پورې. زه فکر کوم چې د امریکا ټول شتمنی د امریکایانو د عادي امریکایانو د ټیکسون نه لاس راځي، یو دا یو واقعي او رښتینی خبره تر وخت پورې چې د امریکا د ولس نظر خپل نشي دا ناممکنه د افغانستان د امریکا د حکومت د پاره چې ټیکسون واخلي. فلهذا که چېتا امریکا هڅه دا وکړي تلاش تا وکړي چې خپل سرچینې بدل کړي، مخ بیل دي چې او به روسل سرچینې پاکي، که هڅه دا وکړي چې سرچینه پاکي کړي لچټلې او لناولتوب پک پاکي، فکر کوم دا به د هغه د پاره د امریکا د پاره ارزان او اسانه اوسي. نو دوه خبرې اساسي مسلې مطرح کیږي، یو دا چې په افغانستان کې د دشمن او د جګړې لاملونه په ګوته کول او د دې لپاره یو نوی تعریف راوستل چې دلته غربت او بیکاری او فقر او بیسوادي اصلا په افغانستان کې د روانې متداومي جګړې یو تر ټولو مهم لامل دی. دویم اساسي مسله دا ده چې تاسو افغانستان ګوري که چې ته د افغانستان نیول د امریکا او د نړیوال ټون د لپاره مهم وې، نو زه فکر کوم چې کچې د غربت ختمول نو د افریقا د سب سهارن افریقا د سیمې غربت ختمول دا تر ټولو مهم مسله ده. که د ستراتیژي او د جګړې او د سیمې د مهار مسله نو تر ټولو مهم مسله د مصر او د یمن مسله ده چې الته باید لاړ شي او په ایجپټ او په مصر کې باید خپل فوزونه قائم او دائم وساتي. خو کچې ته پرشتیا هم په افغانستان کې د لوی مازلي د تحقق مسله یا هم په اسیا کې د امریکا د خپل خودلو مسله نور امریکا په دې باندې پوه شوی د چی کچې ته افغانستان تر وګد محل لپاره لکه څنګه چې روانه په دغه شکل باندې متداوم پات شي، دا نه وځي دا چې د افغانستان با کور او نفر تورس او طالب او جنگیالي او لاجیب او غریب او افکار نه ډک شي، بلکې په سیمه کې به د ټولو هیوادونو لپاره در سر شي. دریم اساسي مسله دا چې اوس بحث پاکستان دی، اوس پاکستان به تسلیم شي، پاکستان به مخ واړي، پاکستان به د کلونو چې دوی دغه د پیدایښت د اصلي ماهیت هم دغه چمدې لپاره د هر سرمایه‌گذاری نه به تیر شي، ترګری به مخ واړوي، په افغانستان کې مداخله بند کړي، یعنی یو ارمانی بحث دا به تحقق پیدا کړي. مطلق د پاکستان د ستراتیژي بدلول دا اصلا نو فشار ته وسوي بیا مطلق د پاکستان پر ستراتیژي کې د افغانستان په وړاندې او د سیمې د هیوادونو په وړاندې باندې تغییر راوستل او یا راتلل دا فکر کوم چې دا بل خیال او حقیقت لري خبره، مګر په عین وخت کې باید په دې باندې پوه شو چې تاسو فکر کوي چې کچې ته احیانا امریکا د پاکستان سره خپل اړیکی پای ته ورسی چین دلته یو معاوضه ده، په دې کې شک نشته. لکه څنګه جناب استاد دا خبره وکړه، 2.3 میلیارد ډالر کچې ته د گوادر په بندر باندې چین سرمایه گذاری کوي، یوازینی دلیل دا دی چې په دې سیمه کې باید تروریزم او تهدید او جنگ پای ته ورسیږي. یعنی یو له هغه غټو مازلونه چې چین ورته لیواله دی هغه دا ده چې هم په افغانستان کې هم په پاکستان کې هم په بنګلاديش او میانمار کې په دغه سیمو کې باید حداقل نور دغه تروریزم پای ته ورسیږي. دا نه یوازې دا چې امریکا د پاکستان نه غواړي چې باید په خپلو سره
ستراتیژیک تغییر راولي. دا نه یوازې دا چې حد اقل 90 سلنه افغانان په افغانستان کې د پاکستان د ستراتیژي مخالف دي او پاکستان د تروریست او یا د تروریست د ترستان د حامی هیواد په حیث باندې پیژني، بلکې چین هم د دې علاقه لري چې چې ته غواړي چې نړیوالتوب اقتصادي رغښت رامنځته کړي او حد اقل په راتلونکو دي 2030 بس پاکستان د پاکستان به مقاومت وکړي او یا به حاضر شي. نه، فکر کوم چې ستراتیژیک تغییر راځي، مګر ستراتیژیک تغییر تر دې حده پورې نه راځي چې باید هر څه د امریکا په لاس کې ورکړي، ځکه که چېرته فرض کوي چې امریکا له پاکستان سره اړیکې پای ته رسوي، نو بیا هم چین د یو معاوضې په حیث باندې د یو الټرنیټیو یو متبادل لارې په حیث باندې شته دی. مګر دا چې پاکستان تر ډیره حده پورې پر خپل حالت باندې فاتح شي فکر نه کوم. درې څلور رقمه ډیپلوماسۍ دي، یو د ها ډیپلوماسۍ ده، یو د نا ډیپلوماسۍ ده، یو د خاموشۍ ډیپلوماسۍ، یو ګونګه ډیپلوماسۍ ده. ګونګه ډیپلوماسۍ هغه نوې ډیپلوماسۍ ده چې پاکستان یې اوس د افغانستان او اصلا د نړۍ په مقابل کې پر مخ باندې وړي. یو طرف ته وایي چې موږ په افغانستان کې د صلح او ثبات طرفداران یو، بل طرف ته وایي چې موږ د امریکا د ملګرتوب طرفداران. مګر په عین وخت کې تاسې ویلي چې د بلوچستان د په سیمه کې د کچلاک یارو قلعه سیف الله په کلو کې اصلا نه د ترستانو یا د ځانمرګو بریدونو فابریکې دي. یعنی په عین وخت کې سرداجیز دا خبر کوي چې مونږ هم دا اوس په پاکستان کې د طالبانو د لوړپوړو چارواکو لپاره سرپناه جوړ کړې ده. په عین وخت کې به دا وایي چې مونږ افغانستان یو باثباته ممنون حسین وایي چې مونږ په افغانستان کې بې قید او بې شرطه صلح غواړو. اصلا دا د نړۍ د اذهانو مخشوش کول دي. مګر یو شی چې ډېر واضحه ده، هغه دا ده چې اوس د امریکا اوس د ګیلوپ نړیوالې تحقیقاتي ادارې ویلي چې یوازې 15 سلنه امریکایان د پاکستان په طرفداري باندې نظر نو ټول خلک د پاکستان امریکا مجبور ده خپل عوام د ذهنیت سره ځان یې کړی. ډیره مننه کوم درې وړ ملمنو څخه. او د بحث موضوع مو همدا چې په دې روسي کې د مودي سفر افغانستان ته او بیا هلته او امریکا ته د تاګ او امریکا کې د سرګندونه چې هلته د کانګرس له ټول هرکري سره مخامخ شولې د پر افغانستان باندې مو غږی د هلته د افغانستان کې سوله د امریکا او د پاک هندستان ګډ هدف وباله. همدارنګه په غیر مستقیمه توګه پاکستان ته اشاره درلوده چې ګواکې پاک هغه درسونه چې ترګرۍ ملاتړ کوي باید منځوي شي او یوازې خودل شي او د ټولو هیوادونو لپاره همغه ادرس در سر جوړ کړی دی. دا داس وخت کې دی چې دلته احتمالا داسې تصورات موجود دي چې ګواکې نور پاکستان منځوي کیږي، د منځوي کېدو په لور دی، د نړۍ مشخصا د امریکا سیاست د پاکستان پر وړاندې بدلون موندلی دی. دا افغانستان ته یو ښه چانس دی. ملمنو نظریات مو خوښوږ سه ویلي چې د پاکستان او امریکا اړیکې او تعاملات ډیر زیات ژور تر هغه دي چې موږ یې فکر کوو. یعنی ډیر لوی پروژې چې تر ننه هم د عمل لري هغه په کرایي توګه باندې پاکستان د امریکا له ادرسه مخکې وړي او په هیڅ صورت امریکا بیا نو حاضر نه ده چې دغه ملګرتیا پای ته ورسي او یا یې کمزوري کړي. اولې په ټولیزه توګه باندې یو شمېر تعاملات دلته په سیمه کې رامنځته شوي دي، د هند حضور، د هند پیاوړي کېدل، دغه د امریکا په سیاستونو کې نسبي بدلون چې دا کېدلی شي موږ ته چانس راکړي چې موږ له دغه تقابلات او رقابتونو څخه مثبت ګټه اخیستنه وکړو او له اقتصادي اړخه ځان بسیا کړو. ښاغلی امینی هم اشاره وکړه چې د امریکا په سیاست کې یو ژور بدلون چې د افغانستان په هکله رامنځته شوی هغه دا دی چې نور امریکا غواړي چې وخت را رسېدلې تر څو افغانستان له اقتصادي اړخه په ځان بسیا شي، نور هغه د ترهګرۍ او د جګړې او دا مسایلو پروژې بندې شي چې په دې اړخ کې بیا امریکا مطلقا خپل سیاست ته بدلون ورکړی او پر پاکستان په واقعي معنا فشار راوړي تر څو دغه پروژې نور وتړي او افغانستان پرېږدي تر څو په لنډمهاله کې اقتصادي بسیا ته ورسیږي. خادم صاحب هم اشاره درلوده چې عوامل یوازې افغانستان لابیګري یا د افغانستان مسله نه ده چې د پاکستان او امریکا اړیکې دغه حالت ته ورسیږي، نور لوی عوامل په سیمه کې شته چې ممکن د دې لامل ګرځېدلی وي تر څو دغه سي وضعیت رامنځته کړي چې فکر وکړو پاکستان منځوي کیږي او ممکن پاکستان نور منځوي شي ځکه امریکا که ځان دغه سي عیار دي چې پاکستان ناسم روان دي. خو یو چانس چې مونږ لرو هغه درې منو په اتفاق درلو چې خلا بیګری کوي کړو خ ډیپلوماټیک بنسټونه او خ ډیپلوماټیک استازي کول لري چې متاسفانه من منو باور باندې لا یې نه لرو او لا مو سم لا بیګری نه دا کړي. کدا ولرو دغه یو خ فرصت او چانس دی چې تر څو مونږ ګټه خسنه تر نه وکړو ل زرار څخه ځان وژغورو او برعکس منفعت هم ولرو. تر بیا هم پاک الله سپارم سره لري وځي.